بسم الله الرحمن الرحيم هلا کوم چې ټول دوستان بخوي دی ویډیو کې به ان شاء الله نیو ټیب وایو چې هغه ته وی پیج له او ټیب زرا له مایکروسافټ ایکسل تا او په دې کې موږ سره نیو ټیب پیج له او ټیب دی ټول نو مخکې ول بعد پیج له او نوم باندې ځان پوه کوي چې آیا پیج له او څه معنی ورکوي پیج صفحه ته ویل شي له او شکل ته ویل شي ډیزاین ته ویل شي پیج لیوټ ټیب کې به موږ د دغه پیج د شکل سره د لیوټ سره کار ساتو سره کار به موږ هم دې سره وي دغه ډیزاین سره به موږ کار وي د کې موږ سره مختلف قسمه ګروپونه دي لایک تیمز پیج سیټ اپ سکیل ټو فټ شیټ آپشنز ان ارینج فرست موږ سره په دې کې تیمز دي تیمز څه ته ویل شي او تیمز ګروپ موږ سره څه موجود دي تیمز از د کمبینیشن اف کلرز فونټس افیکټس اینڈ ډیزاینز تیمز باندې زه کلیک کوم تیمز موږ ته دغه موجوده شیټ کلرې څومره کلرې په دې کې موجود وي که هغه د شیپس کلر وي که سمارټ آرټ وي که هغه د ټیکس کلر وي که فرنټ کلر وي که د هر څه چې کلر وي هغه موږ ته بدلی ډیزاین هم راته بدلی او افیکټ هم راته بدلی خو بای ډیفالټ په دې کې آفس انتخاب وي آفس کلر فار ایگزامپل زه چې ماته ایج سینسی راته کا بس دې باندې زه کلیک کوم دا ماته همدغه شکل ته چینج شي خو زه راځم دلته ټیکس ورته لیکم دغه ټیکس ما ورته ولیکم دوباره شم هوم ټیپ تا سیل او پته کې ولا هډینګ ورته اپلای کوم زه غواړم چې د دغه ټیکس رنگ ډیزاین او هر څه بدل کوم دوباره شم پیج لیو ټیپ تا تیم سره شم چې کوم یو ډیزاین ستا په کار یو کوم یو ډیزاین ستا خوخیږي تا سیمپل باغه باندې کلیک کوي اتوماتیکلی به تاسو ما غور باندې اپلای کیږي بلکې دا په دیو سیل باندې اپلای نه شو دا په ټول شیټ باندې اپلای شو ته دغه شیټ کالم هډینګز او رو هډینګز هر یو ته 1 بای 1 چینج شو اوم دغه شانس بیا تیم باندې کلیک کوم زور تم دغه تیمز مته خپل حالت تر تر والا تاسو برا شې دلته دغه افیس برته والی تاسو به اتوماتیکلی خپل حالت ته درته راشي زه بیا تیمز باندې کلیک کوم د کوم سره ول نمبر کمانډ انیبل کنټینټ اپډیټس فرام افیس ډاٹ کام دی دی آپشن په تر باندې زه کولای شم چې دغه ځکه نور تیمز نور ډیزاینونه هم د افیس ډاٹ کام څخه راولم یعنی انټرنیټ څخه راولم براوز فور تیمز مطلب دا دی چې فار ایگزامپل تاسو یو تیم سیف کړی وی لزان سره که تاسو چې فار ایگزامپل زما دغه تیمز خوښ شو زه غواړم چې دغه تیم ځان سره سیف کما تاسو به غل ځان سره سیف کړئ کله مو چې ځان سره سیف کو بیا که فار ایگزامپل تاسو په بل شیټ باندې اپلای کول غواړئ یا په همدې باندې تاسو تیم ورته چینج کړی دی تاسو غواړئ هغه مخکینه تیم ور باندې اپلای کړئ تاسو به براوز فور تیمز ته راځئ زه ول غواړم چې دغه تیم ځان سره سیف کما نو به تیمز ته راشم سیف کرنٹ تیم باندې به کلیک کما چرته سیف کې ورته فار ایگزامپل ډیسکټاپ کې سیف کوم سنو باندې فار ایگزامپل ای بی سی مینو مرته ورک اوس که فار ایگزامپل تاسو راغله لای دا مودې ته چینج کو زه اوس غواړم چې ما تیم ور باندې اپلای کما زه به تیمز ترا شمه براوز فور تیمز په دې کې ای بی سی اپلای تاسو به اتوماتیکلی ما غواړم باندې اپلای شي څه شو دا موږ سره سیف براوز انیبل کنټینټ اپډیټس فرام افیس ډاٹ کام درې اپشنز اوس زه غواړم چې صرف کلر چینج کما زما افیکټ فونټ ډیزاین سره کار نشته لري زه به راشم کلر ته ولته په کلر ته انتخاب کوم خو دې کلر کې د ټول شیټس کلر بدلیږي کاغه د هایپر لینک کلر وي کاغه د لینک کلر وي کاغه فار ایگزامپل د شیپ کلر وي کاغه فار ایگزامپل د هیډینګ کلر وي ک سیلز کلر وي ک د هر څه کلر غلطی سره بدلیږي بس زه غواړم چې دا غو باندې اپلای کوم ته شو فونټ غواړم ورته چینج کی او افیکټ دا هم ته چینج کولای شي خو دلته موږ تخکاری نه چې کله موږ یو شیپ راولو شیپ کلر به هم بدل شوی دا یو دی د غړم چې دغه شیپ ته افیکټ ورته بدل کما د برا شم فار ایگزامپل کم یو ته غواړي ورته چې فار ایگزامپل ماته نه غور باندې اپلای کړو د بابا راشم فار ایگزامپل د غړم چې دې ته نو فلټر ته والما اوس به تاسو وګورئ ورته تاسو 1 بای 1 کاری چې دغه ما خوښ شو د مور باندې اپلای کړو هیله کوم چې په تیمز باندې پوه شئ یاست نیکس موږ سره پیج سیټ اپ ګروپ دی پیج سیټ اپ څه ته ویل شي پیج سیټ اپ مطلب دا دی چې زه د صفحې سیټ اپ کوم صفحې سیټینګ کوم صحیح شو دا سیټ کوم د کوم سره ول مرجن موجود دی مرجن ته په ځاول راشم پیج لے اوټ ویو ته او زه غواړم چې دغه ته د مرجن ورته چینج کوم د براشم زه د فردا ملدار ته وایټ کا وایټ مطلب دا دی چې تاسو ډېر زیات پراخه شي د مرجن برته غټ شي زه تم چې دغه ماته نه روکا د بنیرو باندې کلیک کوم د راته نه روکو او دغه حشیته نږدې شو اوم دغه شان که تاسو چې فار ایگزامپل به کې سیټینګ کول غواړم د خپل خوخې بدلول غواړم زه به کسټم مرجنز باندې کلیک کوم څه شو چې کلم کسټم مرجن باندې کلیک کو زه کولای شم چې ټاپ نه ورته سمره ورکم لیفت نه سمره ورکم باټم نه سمره او رائټ نه سمره هډر ته سمره ورکې او فوټر ته سمره ورکې خو دا موږ سره په انچ کې دي ښه دا موږ سره انچ کې دي که تاسو فار ایگزامپل 1 انچ کوم تاسو دا ورته 1 انچ کې نو مې اوکې کلیک کو بس دا ماته 1 انچ شي خو رائټ خواته براته
0.5 یا چې سمرو او عمر برات شي هم دا شان به زر علامه هوریزونټلی او ورټیکلی دې مطلب دا دی فور ایگزامپل زر علامه کنټرول پی ما پرېسک اوس که تاسو ګورئ دغه لیکي ماته ډیره غیر منظم ښکاری زورتم چې دا ماته من سره تراوله د برا شما او دا برده هوریزونټل والو کې مې کلیک کو دا برته من سره شي خو دا نیم اخواته تلې د فیشو تاسو به دا څه کار وکړي دا ډیلیټ فور ایگزامپل مل ترا اوس ته درادم کنټرول پی ته او اوس راځم ورته چې فار ایگزامپل دا مته هوریزونټلی کې ورټیکلی هم راته من سره ولو کې مې کلیک کو مته بتا من سره راته راشي صحیح شو بیا زه راځم فار ایگزامپل اول ته کسټم منی کلیک کوم هډر ان فوټرز دا وتا ستې چې دا مونږه پرونو ویلي زه کولای شم چې خپل هډر او خپل فوټر سیټ کوم زه غواړم فار ایگزامپل دا ورته راولم فار ایگزامپل دا ورته راولم صحیح شو او در سره تیار فوټرز دي زورته فار ایگزامپل دا هډینګ چینج کول غواړم زه کسټم منی کلیک کوم مونږ پرون دا ویلی کنه چې هډر 3 پارټس لري لیفت سنټر او رائټ لیفت سنټر او رائټ دا خبرې هم مونږ ونه باندې کړې وي بل خبر مونږ سره به دې څه شته ډیفرنت اډ ان ایون دا هم مونږ پرون کړې دا ډیفرنت فرست پیج دا هم مونږ کړې دا سکیل وی ډاکومنټ دا هم مونږ کړې دا آنلاین وی پیج مرچن دا هم مونږ کړې وي خا شیټس هم د خیر سره اوس وایو او پیج هم د خیر سره اوس وایو سکیلینګ کې ته غوښته کې دا وایو صحیح شو بل مونږ سره اورینټیشن دی زه غواړم چې دا پیج اورینټیشن چینج کما پورټریټ کم لینډسکیپ کم پورټریټ مطلب ولاړ لینډسکیپ مطلب پروت په دغه شکل باندې راوستل غواړي یا په دغه شکل باندې راوستل غواړي صحیح شو کنټرول پی ته زرا لمه او دا هم موږ سره ته موجود دی لینډسکیپ او پورټریټ صحیح شو لایک اټینډنس لپاره لینډسکیپ اخلو زرا لمه بیا پیج لیوټ ته او د کوم سره سایز دی زورته چې فار ایگزامپل ماته A4 ته راته چینج کا بای ډیفالت ته A4 ته چینج وسې شو دا موږ سره A4 ته چینج شو خو تاسو دا نور ته هم چینج کولای شي یا که فار ایگزامپل مور پیپر سایز کته سره شي ال درته ویل شي چې فار ایگزامپل دا ماته چینج کا فار ایگزامپل لیگل ته لیگل اکثره اخبارونو لپاره استعمالېږي اومدا غشن پرنٹ کوالټي نور ته چې فار ایگزامپل دا ماته په های کوالټي کې راته پرنٹ وباسا فرست پیج نمبر دې ته سو وی اټو مطلب اتوماتیک دې ماته فرست پیج نمبر راته علي صحیح شو پورټریټ دا هم ویلي ها دا به ان شاء الله به ډیزیکټیو وي بل خبر مو سره شته پرنٹ ایریا پرنٹ ایریا مطلب دا دی فار ایگزامپل دا مې نورمال ته چینج کوم او زرا لما زور تم چې مثال په تور باندې د غزې مو انتخاب کو هم دا ما د غلیکل ورته وکړو زور تم چې د غلیکل نه دی دا دا دی ماته بای ډیفالت په خپل منی پرنٹ کیږي دوباره شم پرنٹ ایریا ته دا بس سیټ پرنٹ ایریا ورته کوم بس دا ما سیټ کړل اوس چې کله کنټرول پی پریس کوم صرف ماته به ما غا ټیکس پرنٹ کیږي نور براته نه پرنٹ کیږي که زور تم نه ټول دی راته پرنٹ کیږي دلته موږ سره آپشن دی اگنور پرنٹ ایریا دغه برا سره بیا ټول شیټ پرنٹ کیږي او پرنٹ ایریا براته اگنور کی صحیح ده کنه ها نیکس خبره بل موږ سره څه شیدان په اومده غزه کې چې کله موږ سیټ پرنٹ ایریا واخلو دلته موږ سره بل آپشن هم اضافه شي ایڈ ٹو پرنٹ ایریا زور دیم چې فار ایگزامپل دا ځای هم زما په کار دی دا دې هم ماته پرنٹ کیږي خو دغه ځای دې هم ماته بیا دویم پیج کې پرنٹ کیږي ایڈ ٹو پرنٹ ایریا ورته واخلي دلته زیر کوم فار ایگزامپل سیکنڈ پیج صحیح شو کنټرول پی فرسٹ پیج دا موږ سره سیکنڈ پیج دا موږ ته ولې منځ ته راځي ځکه چې دلته موږ سیټنګ چینج کړی دی کوم ځای نه چینج کړی دی دې ځای نه هوریزونټل ورټیکل کې بس کنټرول پی د سفر سپیشل دالي سیکنډ پیج شو خو صرف هم د غریه به تاسو پرنٹ کیږي اوس زه غواړم چې د پرنٹ ایریا ختم کوم زبره شم پرنٹ ایریا ته او کلیئر پرنٹ ایریا باندې با کلیک کما بل موږ سره پیج بریک دی پیج بریک کې موږ سره درې خبرې موجود دي فرست موږ سره انزرټ پیج بریک دی زور دیم چې فار ایگزامپل دا پیج کوم سره پدې ځای کې دی کنه ستا پیج به تر دې ځای پورې ښه ګوره کنټرول او ویل زه تاوم دا موږ سره یو پیج دی دا در سره بل پیج دی در سره بل پیج دی هم دغه شان تر اخره پوری زور دیم چې فار ایگزامپل دا پیج ماته په دې ځای کې بریک کا زما غوم رغت نه دی په کار دا دی راته بیل کې راشي او دا بل دی راته بیل کې راشي دا به اورته انتخاب کما انزرټ پیج بریک مری بزه کلیک کما چې څنګه ما په دې باندې کلیک نو ماته دغه پیج بریک شو دا راته بیل شو او دا راته بیل راته راغی ګوره کنټرول پی دا بیل پیج شو او دا راته بیل پیج کرا طرح ہے اس زو غوڑ مچ داخپل حالت کرا ورما دوبارہ شم بریک تا ریموو پیج بریک نو داخپل حالت نہ راضی دوبارہ شم ریسٹ آل پیج بریک سونی بک کلک کوم یا دی د بار بترا شو ما غ کالم بورت انتخاب کی صحیح شو کوم مخ کی تا انتخاب کڑیو دوبارہ شل تا ریموو پیج بریک تا
تاسو به مخه ریموف کی یا دا آپشن دې لپاره استعمالیږي چې فار ایگزامپل تاسو ډیرو ځایونو کې پیجونه بریک کړی وي. فار ایگزامپل دلته ما بریک کړی دی دلته کلیک او دا بریک څرنګه چې ما دا بریک کړ نو دا پیج ماته بیل شو دا راته بیل شو دا راته بیل شو صحیح شو دلته زه ودرېدم فار ایگزامپل دا راته بریک دا راته بیل شو دا بیل شو دا بیل شو زور ته چې دا اوس چې کوم ما وکړه دا راته ریموف کا ابل سرکار مل را تاسو به دلته وتو دیږي چې دلته ودرېدلې تاسو به راشي ریموف پیج بریک ته دا برته ریموف شي هغه مخکینی برته پاتې که ټول خپل حالت ته رسل غواړي نو ته به راشي ریسیټ آل پیج بریکس باندې به کلیک کړي تاسو به ټول خپل حالت ته راشي بیکګراؤنډ چینج کول غواړي زه ورته وایم چې فار ایگزامپل دغه زما لوګو ده دا راته بیکګراؤنډ شاته راته راوله ټول بیکګراؤنډ به شاته راته ده لوګو راته راشي یا فار ایگزامپل تاسو یو کلر سیف کړی دی د پکچر په شکل کې تاسو هغه هم ورباندې راوستلی شي فار ایگزامپل زه راځم مس پینټ ته دغه کلر ما سیف کو ډیلیټ بیکګراؤنډ می بیکګراؤنډ باندې کلیک کا ډسټراک ته راشه دیس ون نو ګوره هغه کلر ورباندې اپلای شو هیله کوم چې په دې باندې به هم پوه شوي یاست بل خبره موږ سره څه شی ده پرنټ ټایټلز پرنټ ټایټلز باندې زه کلیک کوم دا ما شیر سره ولي د پیج کې سکیلنګس پاتې دي مرجنس خو ختم شو هډر او فوټر هم ختم شو اوس شیر ته رالو شیر کې موږ سره اوله خبره پرنټ ایریا ده دا موږ دې ځای کې ویلي زه کلیک کوم فار ایگزامپل زه وتم چې دغه زما پرنټ ایریا شوله او بس اوکې هغه به ماته سیټ شي زه غواړم چې دا ریموو کړم زه بلته راشم کلیئر پرنټ ایریا به راته کلیئر شي بیا زه راځم دې باندې کلیک کوم رو ټو ریپیټ اټ ټاپ زه وتم چې فار ایگزامپل بعضې وخت ما سره یو لیست وي ډیر هیوي لیست وي ډیر اوږد لیست وي فار ایگزامپل دې سر کې نیم وي فار ایگزامپل پروګرام وي فار ایگزامپل فیس وي اډوانس وي هلته فار ایگزامپل ریمیننګ وي صحیح شو زور تم دا فرست چې کوم رو ده دا دې ماته په هر پیج کې ریپیټډ راځي فار ایگزامپل نمونه تاسو سره ډیر زیات وي تاسو یو ځل نیم پروګرام فیس دا شین ولیکئ تاسو چې هر پیج کې د ماته اتوماتیکلی په خپل باندې راځي زه برا شم پرنټ ته دې باندې به کلیک کوم او دا غرو بر دې انتخاب کوم بس اوکے کلیک اوس چې کله هم تاسو سره د نمونه زیاتیږي تاسو سره درې پیج یا څلور پیج پنځه پیج نمونه شو نو تاسو پرنټ کې هغه نیم پروګرام دا برته خپل باندې راځي اتوماتیکلی به تاسو راځي اوم دا شان بل خبر مونږ سره څه شه دا کالمز ټو ریپیټ اټ لیفټ فار ایگزامپل دا نمونه تاسو هوریزنټلی لیکلی وي نیم پروګرام فی اډوانس ریمیننګ اډمیشن وغیرہ تاسو به دې کلیک وي تاسو چې ماتر دا کالم په هر پیج کې درته راشي تاسو راشي دې باندې به کلیک دا کالم ورته انتخاب کړئ چې کوم کالم کې تاسو راوستي وي بل خبر مو سره د پرنټ ته زه ټیم چې دا ګریډ لاین هم ماته پرنټ کا بګریډ لاین کې چیک کړم بلیک اینڈ وایټ راته پرنټ کا تور سپین به تاسو پرنټ کیږي رنګ به تاسو پرنټ کیږي ڈرافٹ کوالٹی کے رہتا پرنٹ کا فرسٹ چکل ایسا کیوں کتاب بولی کی آگا وال ڈرافٹ کوالٹی کی پرنٹ کی چیک اپ تے پارا زکر چپ دیکھیں پرنٹر نہ کم مصرف کی گی رنگ ور نہ کم مصرف کی گی نو ڈرافٹ کوالٹی ور تاخلی رو ان کالم ہیڈنگز دا غرو او کالم ہیڈنگ ہم رہتا پرنٹ کا اے بی سی ہم رہتا پرنٹ کا 1 2 3 دا ہم رہتا پرنٹ کا کمنٹس فار ایگزامپل تاس کمنٹ رہوستی لی وی ایٹ اینڈ اف شیٹ دا شیٹ پاخر کی ماترا کا اس ڈسپلیڈ ان شیٹ سرنگ چپ شیٹ منخ کاری پم دغه شکل کی رہتا را کا صحیح شو څه مطلب شو لایک فار ایگزامپل دلته رالم شفټ اف 2 می پریس کړ بس دلته ما سې لیکل ورته وکړ اوس که زه یو خط کلیک وکړم نو هغه ما څخه ورک شو زه به راشم ریویو ته او دې کې به راشم شو آل کمنټس ته اوس که زه فار ایگزامپل کنټرول پی پریس کړم نو ما ته بغه نخ کاری زه ته چې هغه دې ما ته کاری زه به راشم او دې کې به ورته واخلم از ډسپلیډ اون سکرین نو اوکے کلیک کړم ما ته کاری صحیح شو هم دا شان ورته ویم چې ګریډ لاینز هم راته پرنټ کړم رو او کالم ہیڈنگز ہم رہتا پرنٹ کا ہم اوکے کلک کو بس اے بی سی 1 2 3 دستا ہیڈنگز کتا فار ایگزامپل دا فرنٹس تا کلر ورتا ور کڑے وی یم فار ایگزامپل تصویر روست لے وی یا میں ہیڈنگ کی لوگو روست لی یا میں تصویر روست لے وی کتا سو بلیک اینڈ وائٹ واخ لتا سو باغا بلیک اینڈ وائٹ پرنٹ کیگی تو رسمی بتا ساغا پرنٹ کیگی صحیح دکن بل خبر من سر سے شیدا بل خبر موږ سره هغه سیل ایررز تا ډسپلی یا بلینک یا دیس ون یا نوٹ اویلیبل زور ته چې فار ایگزامپل دې کې ماته ایرر راته جوړ کا از ایکول ټو فار ایگزامپل اے بی سی پلس 1 2 3 دا ماته ایرر شو زه ګڼم ټو پی پریس کوم نو ګوره ماته دا از ایرر شو کیږي زه ته چې ایرر زې کې ماته ډیش ډیش راته راولا بس پیج شیټ دا ورته والا اوکے دا شکل به تاسو راځي یا زه تم کوم یو ځای کې ایرر سوی هغه دې ماته بلینک راته راځي بلینک برته والی یا نوٹ اویلیبل دې ماته راځي نوٹ اویلیبل برته والی صحیح شو پیج آرڈر ڈاؤن دین اوور یا اوور دین ڈاؤن زه تم چې فار ایگزامپل دا پیجونه چې کله پرنټ کیږي دا دې ماته اول دا پرنټ شي بیل دا بیلن دی دیزی
بیا دا بیا دا هم دا شان لاندې دي څه شو دې ته وایي داون دین اوور که تورته وایي اوور دین داون ګوره زه رالمه دیس ون او دې کې اوور دین داون دې مطلب دا شو چې اول ما ته دا پرنټ کاپی راته دا پرنټ کاپی راته بل پرنټ کا همدا شان په نمبر باندې بزي خو دې سایز کې بزي په دې لیول باندې بزي 1 2 3 4 څه شو خو چې کله تا دویم آپشن ورته واخلي هیله کوم چې په دې باندې هم پوه شوي یاست به زه راځم خاشر کی بہم انشاءاللہ صفاتی نوی پرنٹ منی زکلی کم دامنگ پرنٹ تا ولی اشان پرنٹ پریوی تا منگ ولی او اپشن منی زکلی کم دامنگ اپشن تا ولی چی فر ازامل پورٹریٹ دی بی فرنٹ تو بیک بیک تو فرنٹ اول دی مخ پرنٹ شی بیر شاپ پرنٹ شی سی شو یا بیک تو فرنٹ یو شیر کی سو پی جو نوی تا فر ازامل سالور منز کی دی لان وی کنی دی بی سی شو کما کولیٹے کی در اتا پرنٹ شی زورت ام ڈراف کولیٹے کی بلیک ان وائٹ دی او اٹومیٹیکلی سلیکٹ رات اخلا او پدې کې فار ایگزامپل دغه زما پیپر دی او کې ایڈوانس منی کلک کی دغه سیټینګ مون برابر ورته کو اے 4 1 کاپی فار ایگزامپل ګوري بلیک ان وایټ نارمل دغه سیټینګ برابر کړی دی دمو سر په ایڈوانس کې راغلی صحیح شو هله کوم چې بده من هم پوښی بیاست دا مون سره پرنٹ ټایټلز بل خبر مون سره سکیل ټو فټ تا سکیل ټو فټ مطلب دا دی فار ایگزامپل زور ته يم چې دغه ځکه ما د لیکل کو خو دغه لیکل ما په دوو پیجونو کې راوستو دو پیجونو کې خدا کم شان دو پیجونو کې دي دا هوریزونټل دو پیجونو کې دي لایک دیس ون دیس ون یعنی ویت ویت دی اضافه شوه دي صحیح شو ویت دی اضافه شوه دي بس بدا ډیلیټ کما زرا زم کنټرول پی پریس کوم چې سره ما کنټرول پی پریس کو زه کنیکس منی کلیک کوم تل موږ سره بل پیج را سره راځي یو لین پوجي ونی معنا یو پیج را نه خرابېږي زور ته يم چې ویت سومره دی خاطر دی باید هغه دې ټول ماته په یو پیج کې درته راشي صحیح شو د بل تراشم دا ویت دی کنه ویت بوتواله فار ایگزامپل 1 پیج بس کنټرول پی دا به ماته په 1 پیج کې اوس راشي دویم پیج براته نه اخلي اوس که زه فار ایگزامپل راشم او دا مې فار ایگزامپل لاندې دویم پیج ته راوځي مې دریم پیج ته راوځو صحیح شو د کنټرول پی پریس کوم نو زه کوس فار ایگزامپل ته کلیک کما نو لمه څخه دویم پیج هم خرابېږي زور تم لاندې چې سمه تلې دی نو هغه دې هم ماته په 1 پیج کې راشي دې ته وایي هایټ د دې سوي هایټ ته وي زور ته هایټ هم راته په 1 پیج کې راته راول زه ورته دا 1 پیج ورته واخلم بس کنټرول پی دا ماته په 1 پیج کې راته راشي وې ته هم راته په 1 پیج کې راغلي او هایټ هم راته په 1 پیج کې راغلي زور ته وې ته راته په 2 کې راشي هایټ دې راته په 1 کې راشي هایټ مطلب دا شو چې دینه لاندې دی نيزي دا شان دي چیزي خیر رسیدي زی خو لاندې دی راته په 2 پیج کې نه راځي زه برا شمه دا برته اتوماتیک کم بس کنټرول پی می پریس کو نو ماته دا وای چې دې خو نور دا نشیتلې ځکه چې هډ سمره کمیږي دغه ټیک سایز هم وړيږي ټیک سایز یو کوټه شو نو ته هم په یو پیج کې جمع شو صحیح ده کنه هم دا شان که فار ایگزامپل تاسو دا زیات کړی وي دا مو دا شان راوست صحیح شو اوس که تاسو فار ایگزامپل کنټرول پی ور باندې کلیک کړئ نو لمون څخه دوه پیجونه را څخه ونیو زور ته هم دغه هم ماته په یو پیج کې راته راواله د برا شمه دا برته ون پیج ته والما خو سایز به به حد ور کوټه شي صحیح شو کنټرول پی ور سایز راته به حد ور کوټه شو په یو پیج کې را تغویت جمع کو هله د چ په دې منی به هم تاسو پوښی بیا ته سکیل به څه کار کوي زرا لم فار ایگزامپل دا مې اتوماتیک واغف ته دا مې اتوماتیک واغف ته او بس کنټرول پی تر علامه دا مسر اتوماتیک را تراغلې زه تم چې دا مو ته 100 کا دا مو ته 100 شو بس کنټرول پی دا مسر په دې شکل باندې راغلې زور تم چې دا سکیل موږ ته لګور کوټه کا سکیل ما ته فار ایگزامپل 50 کا بس کنټرول پی دا موږ سره 50% ور کوټه شو صحیح شو کنه چوم دا خبره موږ سره په دې ده کې هم موجود دي دا موږ سره ایڈجسٹ دی یعنی سکیل دی او دا سره فټ دی دا سره ویټ دی او دا سره ټال دی دي ته وای های او دي ته وای ویټ صحیح شو کنه دا موږ فار ایگزامپل ورته 100 کو ام یو کې کلیک کو نو ماته نارمل حالت ته راتلې زور ته ما چې هیټ راته 1 پیج کا او ویت سره زما کار نشته دی نو برا شمه دا ټال بورته 1 کما نو کې کلیک کو دا ټال لري ته 1 کو خو دې خواته چې کوم دی دې خواته غره بل پیج لري راغلی څه شو ځکه چې دوی ویت زیات دی کته چې ویت هم په یو کې راولم پیج سیټ اپ ته براشي دا بورته 1 کې کوم کلیک کو دا برات ویت به هم راته په 1 کې راشي هډ به هم راته په 1 کې راته راشي هله کوم چې په دې باندې هم پوښیو یاست دا موږ سره هم دا خبره بل خبر موږ سره شته شیت رائټ ټو لیفټ کې دې چې دا آپشن تاسو سره په مایکروسافټ ایکسل کې دا نوی موجود دا کلوي او دا کل راځي کله چې تاسو پښتو
پرشین عربیک اردو دغه لینگویج تاسو انسټال کړی وي او تاسو تر اوسه وي نو تاسو سره به دغه آپشن بیا راځي څه شو زه غواړم چې دغه ټول سیستم پښتو سیستم ته واړوم زه به رایټ ټو لیفټ ورته والم څه شو دا زموږ سره رایټ ټو لیفټ شو زموږ چې کوم معلومات هغه موږ ته دې شکل ته راته راغله رو هډینګ چې ته ویلې شي بیا ورمنې کلیک کوم خپل حالت ته به راته راشي انګلیش ته به راته چینج شي بل خبره موږ سره څه شي ده ګریډ لاینز په ګریډ لاینز کې هم سره دوه آپشنس دي هډینګز کې هم سره دوه آپشن دي ګریډ لاینز کې اول آپشن موږ سره ویو دی زه دوم چې دا ګریډ لاین ماته مشو کوه ویو نه چیک استکا دا برات نه شو کیږي څه شو درازم ډیلر بیک ګراوند ته نو تاسو ګورئ موږ تا ګریډ لاینز ورک شو ځکه ما ویو نه چیک استکا زه دوم راته شوې کا ورته شو بشي بل پرنٹ دی زه دوم چې دا ګریډ لاین ماته پرنٹ کوه چې کله کنټرول پی پریس کما ماته بدا پرنٹ کیږي زه دوم دا ماته م پرنٹ کوه زه نه چیک استکو ما بس کنټرول پی اوس برات ګریډ لاینز نه پرنٹ کیږي بل خبر موږ سره شه دا هډینګز زه تم دا هډینګز ما نه دی پکار ویو نه چیک استکا امره ته هډ شي بیا من چیک لگاوا شو برات شي زه تم راته پرنٹ کوي هم پرنٹ نه بچی کیست کی بس کنټرول پی اوس برات هغه هډینګز نه پرنٹ کیږي کرو هډینګ وی یا کالم هډینګز هله کوم چې بده من مهم پوښی وی اس بل خبر موږ سره ارینج دا چې دا شیپس ته پاره پکار راځي دا تاسو خبر سوک پختنه کوي چې آیا دلته ولې راغلی دي دا په شیپ کې شته کنه شیپ سره دا خپل موجود وي پکچر سره خپل موجود وي اوبجیکټ سره خپل موجود وي دې ته څه ضرورت دی ته به ته وي چې بعضی داسې اوبجیکټس شته د مایکروسافټ ایکسل کې چې هغه ته دې ضرورت راځي هغه سره فارمټ ټیب نه راځي ډیزاین ټیب سره نه راځي نو دې د وجنه دا راغلی دي هله کوم چې په دې ویډیو باندې پوښی وی اس دا موږ سره مایکروسافټ ایکسل پیج لیاوټ ټیب کمپلیټ ویډیو د ایکسپانشن او فارمولا ټیپس سٹارټ کوو